زور دی او تیسنه دغه دی زور دی کا مسلی ټول عمر د کوس ور کړی دی تبه ما سره لوبه کی خدا سارا دا ماشاء اللہ سب شیخ خدا سارا جو دا دې پاسې ټول دی والدي ما ته وی وی غا یو پنځه لاسا دا کمس لنه دا دا وی وړ راته ولګا ها صبر کستا کوستا مټی جوړه ما سره خبرې مکو ته ورشلی ورشل زبا در کې گس کې دما تخت ما درنه ستا کوستا مټی جوړه ما تخت ما درنه تخت ما درنه نه پانه شوین بدر باندې کوما کوما چې خمه دې تا کړی نه زبا درنه تراغي پوری پکوست کې بدر چې خبر دا لاس در منډم بیا بزما د سینا زما تا کنزلې کړې تازه پرې دم نه تا ما ته ورشل ویلې دي د دې ورشل زور بوینه خو چې کړې در سم کو ها آ واو ډیر مننه ټول مرګری ډبل ټیپو کوي یار ټول مرګری ډبل ټیپو کوي چرته راړې کم اصلي چاله لاړې چاته سم لاس تی را پاسه دی خو به مخامخ شه کوس مو ورک ورځي آ واو لاورګه زما د مرګری پاتې شي دا یو دا یو ګول واچو مرګور یو ګول هي یو ګول لا کار یو ګول لا بدل کا سیار ای ربانی وک یو ګول په واچو لو دا وګوره دا رندې ما ته سو یک مس واچو په دا کا شو ګول دا کا کو نه نه دا سم دومبال دی کو نه لې دا سرا ستا په دې باندې بلګو مزی کړي دونه بخل کو غولي چې ما سره سم کو تک تي زما زالما تاسو رکو تاسو رکو زال سپره کو خیر دل خوان باور کی زما دا اخن دي سره زما دا کو تک تي مرګور یو 1000 1000 1000 په پلی کوي یو زر سکور په پلی کوي بس کار سم دي ما دې دا سره بکری بم لگ دي خو چاله ورکړي ایک کم اصلی کوس مو ورکا و گوره دی ماری کوس مو ورکا و کم اصلی یو زر سکور چا سره مرگور یو زر سکور دی پا ڈبل کی پا ڈبل کی کنا پا ڈبل کی پا دی کنجری اوله یو گزار یو گزار اوف زنده باز یار تیره مننه یار واس پا در کی رو نرو زمه ها زان برابر که اینا بغری بغری چپ شا بغری بغری چپ شا رد بده را بانده مو آیا رد بده را بانده مو آیا او ماشاءالله دل دیا چولی دی زوانا بله یار زنده باز پک درکی که ای آی دبل ای ایم تیر مننه یار یو جهان مننه یار یو جهان که مسلی دونه درکی کی خودو دونه در کې کې خدا پوست لور واغ واسکو تیزری تیزری څنګه ته تیزری تیزری زور دی ولا غوا دا زه زور دی وسول غوا دومره به در کې کې خدا بغری نه زما دا کو ته کې دومره شه در کې کې خدا دومره شه درو خو دومره شه درو درو ټوب غزا اوس دا غز می در کې کې خود غزا دا بغری نه زما دا کو تک سوي راشه راشه دا کو تک سوي دومره غزا در کې کې خدا زور دی ولا گو ٹیسری تول مار دے کوس ور کڑے تبم لاس کور کے راشا راشا پکی نہ پاسا کی نہ پاسا یو زلے در باندې واچو نر زوان دومرے در کی کی خود دومرا دومرے در کی کی خود تا دے تبا کاری تا گر زو سو اے دا تاشا گاسی او تدریس تا کی کی خود چتا تے پگ ما تے پلے کر ہوتا کی کی خود تا کی درو دا کر کے اے ڈبل اے ای مانا نا زا و گڑ سن گڑ گڑ چھین ورو لئی گڑ سن ورو لئی راش لما دا کو تا کولی درو لئی چ دا تا گڑ سن درچ دا گن ولی نہ درچ دا بغری ورو سن پیر مانا نا جمشیدی دا بغری نہ زما دا کو تا دم رگ جمشیدی دا بغری در کی کی خود بلی در کی درو تو بغ گر زو سو بلی در تو بس او تا قدر ارو خام سین کی قربان منن چا مرگو دا تیپ مرگو مرگو سکن دا سکن مرگو یو گزار مرگو یو گزار تول او گس پک برا دروی جو بستا کمس لیو غیم
Armandenu, gushur të kytum, e më të ti, tinja u e vuri, nari dar ke dar tan nako, gërza, gërza, tumra gazi dar ke kjo, vë goli, vë goli.